د لوی وبخون کې چښتن تعالی په سپېڅلي نامه دوستانو خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشاله او سوکاله اوسئ. خوشاله يم چې زه هجرت الله عمری یو ځل بیا د یولسم ټولګي د فزیک د مضمون د تدریس برخه کې تاسو سره همکار یم. دوستانو د تیر درس په ادامه دویمه جلسه ده. مایل غورځول د موږ او د تاسې د درس تیره موضوع وله دا چې په لومړي درس کې موږ او تاسې د موضوع د زیاتوالي له کبله او د وخت د کمالي له کبله ونه کولای شول چې د مایل غورځولو لپاره هغه مکمل کمی معادلې چې موجودې وي هغه لاسته راوړو. له دې کبله مو درس دویمې جلسې ته بوت. دوستانو راځو د اکس په محور باندې د حرکت په هکله باندې معلومات ترلاسه کړو. اوس راځو دوستانو د وای د محور لپاره هغه کوم معادلات چې موجود دي څېړوي. متوجه اوسئ دوستانو د وای د محور پر مخ باندې د سرعت معادله غواړو اوس پیدا کړو. د سرعت معادله وی وای وی وای مساوي ده د وی صفر اکس وی صفر جمع جی ټیم چې ویلی و دا چې جی دلته خلاف د حرکت عمل کوي علامه دلته منفی ټاکو منفی جی ټی مساوي کیږي د وی او اکس افقي وی او وای وی او وای عمودي مرکبه والا د وی صفر دلته اوس د وی صفر وای په ځای وی صفر ساین د الفا موږ تاسې ویلي و منفی جی ټی دا هم د وای د محور پر مخ باندې د حرکت معادله و دوستانو چې لاسته راغله. اوس راځو د وای د محور پر مخ باندې د حرکت معادله تر څېړنې لاندې نیسو. څرنګه چې دوستانو پوهیږي وای مساوي ده وی او وای وی صفر ټی منفي یو پر دوه جی ټی مربع هم چې ویلی و جی ټی مربع تعجیل لپاره علامه باید منفی په نظر کې ونیسو ځکه د سرعت خلاف د حرکت خلاف عمل ترسره کوي. اوس دوستانو مساوي کیږي ده وی صفر وای وی صفر ساین د الفا وی صفر ساین د الفا ضرب د ټی منفی یو پر دوه جی ټی مربع سره دا هم د وای د محور پر مخ د حرکت معادله. د تعجیل معادله خو پوهیږي دوستانو چې ای وای مساوي ده د منفی جی سره یعنی په حقیقت کې تعجیل ثابت ته نو ویلی شو چې ای وای مساوي ده د منفی جی سره. اوس راځو دوستانو د مسیر معادله پیدا کوو یعنی په حقیقت کې د اکس او وای ترمنځ موږ تاسې هغه ریاضیکي اړیکه بیانوو چې د دوی ترمنځ ریاضیکي اړیکه څه شی ده. دوستانو څرنګه چې پوهیږئ د مسیر د معادلې لپاره دوستانو اکس مساوي ده د وی صفر کوساین د الفا ضرب د ټی سره په پایله کې به لاسته راشي چې ټی مساوي ده د اکس پر وی صفر کوساین د الفا سره. د ټی قیمت اوس رااخلو دوستانو د وای په معادله کې ږدو. څرنګه چې وای مساوي ده د وی صفر ساین د الفا ټی منفي یو پر دوه جی ټی مربع سره په پایله کې به وای مساوي شي د وی صفر ساین د الفا ضرب د اکس پر وی صفر کوساین د الفا سره. وی صفر ساین د الفا ټی په ځای مې اکس پر وی صفر کوساین د الفا منفي یو پر دوه جی ټی مربع یعنی اکس پر وی صفر کوساین د الفا کل مربع. دوستانو متوجه اوسئ دلته اوس ادامه ورکو وای به مساوي شي ده وی صفر د وی صفر سره خلاصیږي ساین پر کوساین نه تانجنت جوړیږي اکس ضرب د تانجنت د الفا منفی جی اکس مربع جی اکس مربع پر دوه وی صفر مربع کوساین مربع د الفا سره. دا شو دوستانو د مسیر معادله. اوس فعالیت هم درکړل شوی ده وای دا د وای یا اف اکس مساوي ده د ای اکس مربع جمع بی اکس جمع سی سره مقایسه کوي. دوستانو متوجه اوسئ وای مساوي ده منفی جی پر دوه وی صفر
مربع کوساین مربع د الفا ضرب د x مربع جمع x ضرب د تانجنت د x. متوجه اوسئ دوستانو، ښه متوجه اوسئ. دلته په حقیقت کې سی د دې معادلې صفر ده. اساسي شرط دلته دا شی ده چې x باید مربع ولري، x مربع لري، دلته هم x مربع لري. b په حقیقت کې مساوي د تانجنت د الفا سره ده، b مساوي د تانجنت د الفا سره ده، او c مساوي په صفر ده، ځکه شتون نه لري. له دې کبله موږ او تاسې ویلی شو دوستانو څرنګه چې د دې الجبري معادلې ګراف څه ډول خط ده. په حقیقت کې یو پارابول ده، له دې کبله د افقي د مایل پرتاب د حرکت مسیر هم چی شی ده دوستانو؟ پارابول ده. د دې معادلې نه معلومیږي د دې مسیر د معادلې په پیدا کولو باندې موږ تاسې وتوانېدو چې د بحث وکړئ. موضوع هم ما درته په همدې د مسیر معادله کې دوستانو حل کړه. اوس مو د مسیر معادله پیدا کړه، غواړو رنج پیدا کړو، یا د اکس د محور پر مخ باندې د پرتاب شوي جسم لخوا هغه اعظمي واټن غواړو محاسبه کړو. غواړو اعظمي واټن محاسبه کړو. تاسو دوستانو متوجه اوسئ چې څه ډول کولی شو دا محاسبه کړو. دا که چېرته یو پرتاب ترسره شوی وي، کوم ځای کې جسم لیږي؟ دلته دوستانو لیږي. غواړو د پرتاب د نقطې او هغې نقطې ترمنځ په حقیقت کې موږ او تاسې واټن پیدا کړو چې په هغې کې جسم غورځېږي. دې ته موږ او تاسې اکس مکس ویلی. اکس مکس چې په حقیقت کې مساوي ده آر سره و، یا رنج سره و. غواړو دا فاصله محاسبه کړو. دلته تاسو متوجه اوسئ دوستانو، جسم چې د ده ځینې حرکت وکړي دلته ولیږي، دې نقطه کې چې کله ولیږي، د دې نقطې اکس مساوي په چه شي ده؟ آر سره ده. د دې نقطې وای مساوي په چه شي ده؟ صفر ده. د مسیر معادله مو لاسته راوړې ده، وای په ځای صفر مساوي ده، اکس په ځای دوستانو آر ضرب تانجنت د الفا پر ځای ساین د الفا پر کوساین د الفا. مثلثاتي اړیکې دي، لسم ټولګي کې مو په دې باندې بحث د ریاضي په برخه کې کړی ده چې تانجنت د الفا مساوي په ساین د الفا پر کوساین د الفا سره ده. منفی جی آر مربع د اکس په ځای آر صحیح ده، تقسیم پر دوه وی صفر مربع کوساین مربع د الفا سره صحیح ده. اوس دوستانو دا معادله حلوو او آر لاسته راوړو. دلته که چېرته موږ او تاسې دوه وی صفر مربع کوساین مربع د الفا په اطراف کې ضرب کو، دوه وی صفر مربع کوساین مربع د الفا که چېرته په اطراف کې ضرب کو څه به لاسته راشي؟ متوجه اوسئ، دلته چې دوه وی صفر مربع کوساین مربع د الفا ضرب کې، دلته بیرته صفر کیږي، ځکه د صفر سره چې هر عدد ضرب کو مساوي په صفر کیږي. نو له دې کبله دا طرف بیا هم د صفر په ډول باقی پاتې کیږي. دلته به دوستانو چی پاتې شي؟ که چیرته آر ضرب د ساین د الفا پر کوساین د الفا کو ضرب د دوه وی صفر مربع، دوه وی صفر مربع کوساین مربع د الفا سمه ده. دلته به پاتې شي دوستانو یو کوساین، به د دې یو کوساین سره خلاص شي، دا چې خلاص شي دلته به یو کوساین د الفا پاتې شي، کوساین د الفا به پاتې شي. اوس دوستانو متوجه اوسئ، آر ضرب ده ساین د الفا ضرب ده دوه وی صفر مربع کوساین د الفا به د دې نه جوړ شي چې دا ورسره ضرب کړي. منفی اوس چې د دې سره ضرب کړي مخرج کې خلاصیږي، جی آر مربع پاتې کیږي. چیرې پاتې کیږي دوستانو؟ جی ضرب د آر مربع مساوي په څو کیږي؟ صفر کیږي. اوس که چیرته دلته آر مشترک ونیسو، آر ضرب وی صفر مربع ضرب دوه ساین د الفا ضرب د کوساین د الفا سره، ضرب د کوساین د الفا سره منفی جی آر پاتې کیږي، چې دا به مساوي په صفر شي. اوس آر یو د موږ او د تاسې مساوي په صفر راوځي، دغه آر مساوي په
صفر راوزي چې په حقیقت کې دا قابل د قبول منګو تاسو ته د سوال له حل مطابق نه ده. اوس دوستانو وی صفر مربع دو ساين د الفا زر د کوساين د الفا منګو تاسو ویلو چې دا ساين د دو الفا کیږي. ساين د څو کیږي؟ دو الفا. منفی جی ضرب د آر مساوی ده د صفر سره. دا د معادلې نه خبره صحیح ده. جی ضرب د آر به په حقیقت کې مساوی وی صفر مربع ساين د دو الفا تقسیم دو الفا سره شي. په پایله کې به آر لاسته راشي چې آر مساوی ده د وی صفر مربع ساين د دو الفا پر څو دوستانو؟ پر جی. دا شوه د چیشی محاسبه؟ دا شوه د رنج محاسبه. یعنی رنج مساوی د وی صفر مربع ساین د دو الفای پر جی سره. دا معادله هم دوستانو تاسو په یاد کې وساتئ. اوس دوستانو فاصله اعظمی فاصله د انداخ منګه او تاسو محاسبه کړه. اوس د اوج د ټکی د اوج د ټکی د x فاصله مونږه تاسو محاسبه کوو. وګورئ دا دوستانو د اوج ټکی شو. چی شی شو؟ د اوج ټکی شو. دا x ماکس شو چې مساوي په r شو. دا چی شی شو؟ x ماکس پوینټ د اوج د نقطې د x مختصه. د اوج د نقطې د x مختصه. یعنی غواړو دا په حقیقت کې محاسبه کړو. د دې محاسبه دوستانو ډیره زیاته اسانه ده. څرنګه چې مسیر پارابولیک ده. مسیر چی شی ده دوستانو؟ پارابولیک ده. دغه فاصله د دې فاصلې سره برابره ده. یعنی په حقیقت کې آر مساوي ده اکس مکس پوینټ جمع اکس مکس پوینټ سره. صحیح ده؟ اوس آر مساوي ده اکس مکس پوینټ جمع اکس مکس پوینټ دو اکس مکس پوینټ سره. نو اکس مکس پوینټ په لاسته راشي دوستانو چې مساوي ده آر پر څو سره؟ دو سره. آر پر دو سره مساوی کیږي ده. آر په ځای دوستانو، آر په ځای دوستانو اوس دمه چې وی صفر مربع ساین د دو الفا، وی صفر مربع ساین د دو الفا پر دو جی. دا هم د اکس مکس پوینټ محاسبه ترسره شوه چې اکس مکس پوینټ یا د اوج د ټکی فاصله له مبدا څخه مساوي د آر پر دو سره ده چې مساوي د وی صفر مربع ساین د دو الفا پر څو سره برابره ده؟ دو جی سره برابره. خانو دوستانو د اوج د نقطې په فاصله باندې هم منګو تاسو هغه لازمه بحث تر سره که چې د اوج د نقطې د اکس د محور پر مخ باندې فاصله د وی صفر مربع ساین د دو الفا پر دو جی د رابطې څخه لاسته راځي. اوس دوستانو وای د مکس پوینټ چې ده یا اچ یا اچ مکس پوینټ ارتفاع د اوج د نقطو باندې بحث کوو. ولی دا چې د درس وخت دوستانو د دې اجازه نه راکوي چې موږ تاسې په دې حقله باندې بحث وکړو. له دې کبله دوستانو درس راټولو. موږ تاسې په دې باندې بحث وکړو د وای د محور پر مخ باندې د حرکات هغه معادلات مو لاسته راوړل. ومو ویل چې د وای د محور پر مخ باندې د تعجیل معادله یا ای وای مساوي ده د منفي جی سره. او همدارنګه ومو ویل چې سرعت معادله مساوي ده د وی صفر ساین د الفا منفي جی ټي سره. او همدارنګه د وای د محور پر مخ د حرکت معادله مو لاسته راوړل چې د وای مساوي په وی صفر ساین د الفا ټي منفي ای پر دو جی ټي مربع سره برابره ده. په همدې ترتیب سره د مسیر معادله مو لاسته راوړه. د مسیر معادله داسې وله چې وای مساوي د اکس ضرب تانجنت د الفا منفي جي اکس مربع پر دوه وي صفر مربع کوساین مربع د الفا سره. او همدارنګه دا مو د وای مساوي د ای اکس مربع جمع بی اکس جمع سي سره مقایسه کړله. او دې پایلې ته دوستانو موږ تاسې ورسېدو چې مسیر پارابولیک ده. او همدارنګه د اکس مکس پوینټ په حقله باندې مغږېدو. او د انداخ د اعظمي فاصلې باندې هم موږ تاسې بحث وکړ. خدای دې وکړي چې د درس نه مو څه زده کړي وي. تر بیا د خدای په امان. ښې چارې.